أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلامنا ونيك هنا على دكتور راجو خوشحال حسين. د فرانسوي ژبې زده کړه د پښتو او انګلیسي ژبې سره. د نن ورځې درس هم دی پرونو سوژه، یعنی فعلي ضمیرونه. پرونو سوژه فعلي ضمیرونه، یا په انګلیسي کې چې ورته وایي سبجکټ پرونونس. یو ځل بیا، پرونو سوژه فعلي ضمیرونه، یا انګلیسي کې چې ورته وایي سبجکټ پرونون. ژ ژ ژ یعنی ز، په انګلیسي کې چې ورته وایي آی. اگزامپل: Je parle français. Je parle français. Je français خبرې کوم. Je parle français. Je français خبرې کوم. یعنی مثال په توګه په انګلیسي کې چې وای I speak French. I speak French. Tu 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 te te penguin chortavai you. Exemple: tu parles français. Tu parles français. Te francevi khabarikavi. Te francevi khabarikavi. Tu parles français. Te francevi khabarikavi. یا په انګلیسي کې چې ورته وایي یو سپیک فرینچ. یو سپیک فرینچ. ایل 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 هغه هغه یعنی څوک نارینه لپاره استعمالیږي. ایل هغه ایل هغه یا په انګلیسي کې ورته وایي هی. اگزامپل: Il parle français. Il parle français. Il parle français. Hara francevi khabari kavi. Hara francevi khabari kavi. Pinglisi ki he speaks French. He speaks French. El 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 hara هغه یعنی خزینه لپاره استعمالیږي. ال هغه ال هغه یا په انګلیسي کې چې ورته وایي شي. شي. اگزامپل: ال پارل فرانسی. ال پارل فرانسی. هغه فرانسوي خبرې کوي. ال پارل فرانسی. هغه فرانسوي خبرې کوي. یا په انګلیسي کې شي سپیکس فرینچ. شي سپیکس فرینچ. نو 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 معنی مونږ. مونږ نو مونږ یا په انګلیسي کې چې ورته وایي وی. وی. اگزامپل: نو پارلو فرانسی. Nous parlons français. Nous parlons français. Mon français vi khabarikou. Nous parlons français. Mon français vi khabarikou. Ya pinglisi ki example: We speak French. We speak French. Vous vous vu taso ya t taso ya t ya په انګلیسي کې چورته وای you. you. example: vous parlez français. vous parlez français. taso فرانسوي خبرې کوي. taso فرانسوي خبرې کوي. vous parlez français. taso فرانسوي خبری کوي. یا په انګلیسي کې example: you speak
French. You speak French. Il. هغوي نارینه یا نارینه او ښځینه د دواړو لپاره استعمالیږي. ایل موږ په هغه وخت کې استعمالوو، مثلا کله د نارینه یو ګروپ وي هغې وخت کې استعمالوو، او مثلا نارینه او ښځینه دواړه یو ځای وي په دغه وخت کې موږ کولی شو هم ایل استفاده کړو یا استعمال کړو. یا په انګلیسي کې ورته وایي دی دی دی. Exemple, il parle français. Il parle français. Hagui francevi khabari kavi. Hagui francevi khabari kavi. Exemple, they speak French. They speak French. Elle, hagui. Tedi ال او دا غبل ال دې دواړو ترمنځ فرق دا یو دی چې هغه ای ال اس هغه چې دی مونږه فقط د نارینه او ښځینه دپاره استفاده کوو یا استعمالوو، او دغه ال چې دا فقط مونږه د ښځینه لپاره استعمالوو. مثلا یو د ښځینه ګروپ دی، کولی شو مونږ فقط همدغه یو استعمال کړو ورته. ال هغوی هغوی یعنی خزینه. لکه په انګلیسي کې چې ورته وایي دی دی. اگزامپل ال پارل فرانسی. ال پارل فرانسی. ال پارل فرانسی. هغوی فرانسوي خبرې کوي. یا په انګلیسي کې چې ورته وایي دی سپیک فرانچ. دی سپیک فرانچ. د نن ورځې درس همدغه ځای پورې و. الله دې وکړي چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي او څه ترنه زده کړئ. او که چېرې څه غلطي مې کړې وي یا څه غلطي رانه شوې وي، نو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ. او هېر مو نشي چې زموږ دغه د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ، هم یې خوښ کړئ، او هم یې د نورو ملګرو سره شریک کړئ. په الله مو سپارم چې هر چیرې اوسئ خوشحاله او کامیابه اوسئ. د الله په امان.